بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الإمام بخاري رحمه الله فدي مبارك كتاب كي ده كتاب الرقاق بارك خبر روانه. الرقاق أغ خبري جغاز لنرمي داغ إيماني مجالستي چپدي كي سوك شركتو كي او اخلاص بکی او په توجه سره خبره اوري او د کور نه چې روزي د اراده د نیتی چې زبا په دې مجلس کې دې د پاره کینما چې زه دې فائدو واخلم او د زړه مې نرم شي نو الله یې زړه نرموي. په آخرني درس کې موږ باب ختم کړو، باب ما یکره من قیل وقال. امام بخاری باب راوړی دی چې د قیل او قال نه به ځان لرې ساتي. هغه ویلي دي، دسې ویلي دي، ده ویلي دي، ما ویلي، دا قسمه خبرونه به ځان لرې ساتي ځکه چې دې سره زړه سختیږي. اوس یې باب راوړی دی باب حفظ اللسان، د ژبې حفاظت کول. د دې به مختصر وضاحت کوو ځکه چې د دې ژبې سره اکثر مسلې چې تعلق ساتي هغه تیر شوي درس کې بیان شوي. بیا پسې باب راوړی دی باب البکاء من خشیت الله، د الله د یری نه جڑا کول. نو کوشش به کوو چې په دې دواړو موضوعګانو باندې خبره وکړو. باب حفظ اللسان، باب دی په بیان د دې کې چې د ژبې به حفاظت کې. ولی نه کتاب الرقاق سره دې څه کار د ژبې چې حفاظت ونه کړي نو زړه پرې سختیږي. بیا او مقصد خو د کتاب دا دی چې تاته هغه څه وکړي چې په هغې سره زړه نرمیږي، او د هغه څه نه دې ویری په څه سره چې زړه سختیږي. نو تاته دا وایي چې د ژبې حفاظت کوه، که حفاظت دې ونه کړو نو زړه دې نرمیږي نه، بلکې ښه سختیږي. بیا په دې باب کې چې دی څو حدیثونه راوړي دي، وقول النبی صلی الله علیه وسلم، او وینا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. او وی وینا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، د چا چې په الله باندې ایمانی او په آخرت باندې ایمانی، فلیقل خیرا، د خیر خبره دی کوي، او لیصمت، که د خیر خبره نه کوي نو غلی دی کینی. دو خبری دی، یا خود خیر خبر کوا یا غلیش، نو دریم پکې بل نشتی، دریم بل نشتی. یو سړی زه پکې منځنۍ لار کوم، منځنۍ لار کومه ده؟ یا خو به ستا په خبره کې خیری، خیر به یا دنیوي یا به دینی. دنیوي خیر که بیانیم څه خبره نه ده، که دې څه خبره ته کوې چې هغې کې دنیوي فایده یي مصلحت یي، هېڅ خبره نه ده. دینی فواید پکی، دینی خبری آخو بیڑی را گوارد آخو اجر و اجر دی، خود دیس خبری چی پایی که فایده نی، مصلحت پکی نی، نه دا دنیا و نه دا آخرت، نو بیا دوی ما خبر دای چی اولی اسمت نو بیا گلیش چی کل تا تا پتا ولگی چی زما پا دی خبری که نه دا دنیا خیرشتی و نه دا آخرت، نو بیا دا جب دی جبی تلی بیا تالاو آچوا. اخیار انسان اگه ده، اخیار انسان، اخیار مؤمن چی ده ده خبری کولو نمخ که سوچ کهی ده زی چی سویم پا دی که صفحه ده، مقصد سده بیداغی نباد خپل کار کهی. زکه کل چی ده جب پا کانٹرول که اونه ساته لگه نه،
نو ته به د جیبې په کنټرول کې شې، بیا خولې نه به دې خبره وځي او بیا به په هغې باندې پښیمانې چې یاره ما دا څه ویلي، خو ته به پرې رانیوی کېږې. که یو ځای کې کېنولی شوې او وایي چې تا دا خبره کړې ده، ته به دې ملامت ته نه شو ویلی چې یاره بس هغه جو د خولې نه مې ووته او هغه جو سوچ ما نه وکړې، دا کیسې به کې بیا نه چلېږي. تا دا خبره کړې ده، ته اوس د دې خبرې په کنټرول کې. ها دا خبره ستا کنټرول کې، خو تا کله کنټرول کې ساتله؟ تا راوویشته. نو دا د کم عقل انسان هم یو علامه ده چې دی خبرې ته ګوري له ګوري نه چې څه یې ووي. ګوره ادبناک انسان، د هغه یو نښه یاده که، ادبناک انسان ځي ته ګوري، مخامخ انسان ته ګوري او خبرې ته ګوري. دا الله ډېرو اوچتو خلکو ته دا ادب نصیب کوي، ځي ته ګوري، مخامخ انسان ته ګوري، بیا خبرې ته ګوري. زما دا خبره د ځي سره مناسب ده که نه؟ اول دا که ته غواړې چې دا څنګه ماحول دی، په دې کې دا خبره مناسب ده که اوس ته د علماو سره مجلس کې ناسي او دیندارو خلکو سره ناسي، اکدم دې پکې خبره راواچولې چې بھئی ریال و زورور دی، روپۍ کمزوري شوې ده، دا ولې او دا څنګه او دا لکه داسې قیسې کېده. دا مجلس د دې دی، ته دې خلکو ته وګوره، ته دې مخامخ شخصیت ته وګوره، بیا دې خپل دا ځای د دې دی. دې خبره کې څه عیب نشتی، مسله څه وه؟ دې ځي سره مناسب ده. ښه، نو بیا به دې مخامخ کس ته ګوري. دا خبره زما ده سره مناسب ده او که نه؟ همزولي سره چې ته خبرې کې، د ملګري سره کې، د کشر سره کې، د رور سره کې، د خور سره کې، داسې به ته په هر ځای کې لیږې. مخامخ سپین ږیری دی، هغه سره به ډېرې خبرې نه کې. هغه ته چې خبره کوي چې تاسو تاسو راغلي وایي، تاسو تپوس کړی، ته مخامخ سړی غټ دی، مخامخ عالم ناست دی، مخامخ استاذ دی، مخامخ یو داسې سړی دی چې الله ولې دنیاوي غټه مرتبه ورکړې دی، هغه صرف د هغې د مرتبې مطابق خبره کوي. اوس ته اوس لازم نه چې یو سړی وایي چې دا به دیني مرتبه چاته ملاو شي، د هغه سره به ادب کې خبره کوي. نه، دنیاوي مرتبه چا سره غټي، هغه سره هم د هغه د مرتبې مطابق خبره کوي. انزل الناس منازلهم، یو سړی د علاقې مشر دی، حکومت ته طرف نه به دې کلي د علاقه ضله به دې مشر دی، او ته د هغه سره کښېنې او تا خبره کړې وه، بیا دې پوره نه کړه او دروغ دې ویلي وه، دا څنګه او دا څه خبره شو؟ دا مخامخ سړی چې ناست دی، ده سره څه مشرتیا ده؟ په ادب کې خبرې کوه. ښه، مخامخ پلار ناست دی، پلار ته وګوره. مخامخ مور ده، دا مخامخ خور ده، آیا دا خبره د دې په مخ کې مناسب ده او دې سره مناسب ده؟ دې ټولو خبرو ته به ګوري، بیا دې ته به ګوري چې دا خبره چې زه کومه کومه دا څنګه ده. اوس دا هم خبره ده که نه؟ ته ځي ته دې وکتو، کس ته ګوره، خبرې ته وګوره. بنیادي مسله دا ده، دا ستا دا خبره څه خبره ده؟ دا ما ته اوس ته وکړم چې دا ادب خاصو خلکو ته نصیب شوی. عرب وی لکل مقام مقال، د هر ځای دپاره خپله خپله ویناي، د هر ځای دپاره خپله طریقه. اوس که زه یو نصیحت کوم یو بوډا انسان ته، یو مشر ته، د هغې طریقه به جدایي، او که زه یو کشر ته نصیحت کوم، د هغې طریقه به جدایي. که زه خپل نږدې ملګري ته نصیحت کوم، د هغې طریقه به جدایي، او یو ناشنا کس ته نصیحت کوم، د هغې طریقه به جدایي. زه چې پلار ته نصیحت کوم، هغې طریقه به جدایي. زه چې عامو خلکو ته نصیحت کوم، د هغې طریقه به جدایي. ښځې سره د خبرې طریقه به جدایي، د نورو خلکو سره خبرې طریقه جدایي. په دې ما تاسو له مثالونه هم در کړی و، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند نه، خو ما تاسو ته وایي چې دا خبره زه د ژبې دا مسله او د ژبې حفاظت دا ډېره نه اوږدوم، ځکه چې دې باره کې څه نه څه خبره تېر شوي درس کې هم شوې وه.
دا کم نعمت چې الله تعالی درکړې کنه دا جبه لوی نعمت دی. الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین. الله دې انسان لما دوه سترګې ورکړي او جبه او شونډې دا اوچت نعمت دی چې الله تعالی قدرت خبرې درکړې. نو دا جبه چې اوچت نعمت دی بیا دې نعمت حفاظت وکړه او ګډه وډه مه استعمالوه. او دا مې یاده کوي چې خبره ختمه نه شوه تا چې څه ووي ته څه وایي چې دا لاړه ختمه شوه. الله وی یوم تشهد علیهم السنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. دا قیامت پر ورځ به دا لاسونه دا خپې دا ژبه دا هر څه به مونږ ګواهي کوي. ګورې اوس ستا مرضي ده که ته وایې چې ستا دپاره ګواهي وکړي محنت او کوشش وکړه او که ته په دې راځي چې په تا ګواهي وکړي بیا دې خپله مرضي ده. ستا دپاره ګواهي ده چې ته پې هغه څه وایي چې الله پرې راضي کېږي. دا ژبه د قیامت پر ورځ الله ته وایي چې یا الله ته ګورې په ما باندې همیشه ستا ذکر ویلی ستا دین یې بیان کړی ښایسته خبرې کړي او په ځان یې ګواه کوي بیا چې سوی وایې خو خبره دا نه چې ما وکړه او ختمه شو. ځکه یو حدیث کې راځي ګوره دې ته غوږ کېدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم امام احمد دا روایت راوړی ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامه احسنکم اخلاقا. د قیامت په ورځ به په تاسو ټولو کې زیات نږدې ما ته په مجلس کې یعنی ما ته به په ګاونډیتوب کې نږدې هغه هغه خلک یي چې اخلاق یې ښایسته وي. اخلاق چې د چا ښایسته وي دا به پیغمبر ته ټولو نه زیات نږدې د قیامت په ورځ. او پیغمبر ته نږدې کېدل د قیامت په ورځ دا ګوره معمولي خبره نه ځکه چې موږ تمه ساتو امید ساتو د الله نه چې موږ له به پیغمبر سفارش کوي موږ به د هغه د لاس نه د حوض کوثر اوبس کړو موږ به د هغه سره جنت ته ننوځو موږ به د هغه سره ګاونډیان کیږو. نږدې کېدل غواړي ورته اخلاق به برابرې دا خبره زما مقصد و ان ابغضکم الی وابعدکم منی مجلسا یوم القیامه. او په تاسو کې چې کوم خلک زما ډیر بدی شي د پیغمبر بدی شي هغو ته کېده او د قیامت پر ورځ به زما نه ډیر لري هغه څوک دي الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. الثرثارون هغه سړي ته وایي چې په مخه خبرې کوي په مخه خبرې کوي او بریکې نه لګي. دا سړی د پیغمبر نه یې خوښ یعنی سړي تم خیالي کوي لګیا یو لګیا یو لګیا یو بریک نه اهلي او نه چاله موقع ورکوي او نه د چا دماغ په آرام کوي او نه ټیم ته ګوري نه خبرې ته ګوري نه مشر ته ګوري نه کشر ته ګوري نه عالم ته ګوري نه جاهل ته ګوري خپله قصه به کوي. نو ته به تي بیا پټېږي یا الله جوز زه به خپله د بعضو کسانو چې لرې د وینم چې را رواني لار بدله کړم ځکه ما ته پته ده چې اوس زما سکار دی او د دې سره کم سی کم مختصر خبره شل منټه ده. د دې مختصر خبره ده کم سره ودرید نو شل منټه خو د دې مختصر خبره ده او که طبیعت یې برابر وو ګپ یې سره شروع کړو بیا خو ودرېږه ورته ښه نو هلته سړي له حیا ورځي سړی خو چاته دسې ویلی دي چې لکه بس کا یا ډېر ګران کار دی چاته دسې ویل خو مخامخ سړي له سوچ پکار دی کنه. موږ یو پیر یو مجلس کې ناست شیخ غلام الله رحمتي رب العالمین دی وبخي الله دې د هغه په قبر باندې د رحمتونو باران راووري. هغه یو مجلس کې ناست یو فیصله وه نو شیخ څوک دی د علم غر یو ګوره د علم غر دی بیا سپین ګیرې دی یعنی دوه خبرې دي پکې بیا مېلمه دی او په مجلس کې باقی هم ناست ټول علما دي. یو وسیم پکې راغلی هغه هم د دې شیخ سره راغلی بس هغه چې
کله دي کسانو خبرې وکړې دي دوه کسانو رقم چې ورایم وی شیخ صاحب زبا منټ خبر وک او سٹارټ شو او لګیا دی لګیا دی لګیا دی او منز منز کې څوک شیخ صاحب ناس دی وی نو ناس خو دی خو ته موقع ورکه کنه یاره مال دومره قار راغلی و خو د شیخ صاحب قدر او احترام مې کو د شیخ صاحب سره یو ځای راغلی و که اوس ورته زه وایم چې لکه ته د شیخ صاحب له موقع ولې نه ورکې موږ څه ته نه شو دماغ دې راله ټول راوبیول پالتو خبرې کې بے ادبا عالم ناستے مشر ناستے میلم ناستے ستا خبری نہ ختمی گی وہ چونکہ شیخ صاحب نہ سنو منگ دا خبر نہیں شو کورے دا جورت منگ کی نو او دا دا گا مجلس سو آگا پکی مشو او آگا یو دا سی عجز انسان خکوری ڈڑے لگولے و پارا ہم دا گا دا خبری ہو ری او کنی نی کنا وات پیری دی کس دا ہوئی شیخ صاحب ناستے ناستے غریب ہو ستا خو چې بریک ولګي اثر ثارو سٹارټ شو سٹارټ شو قصه راوه زه هغه خلکو ته نصیحت کوم دا ایمو والا و مسنجر والا و واټسپ ور د الله نه ویریږي ګوره دا هر څه لیکلی کیږي ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد الله وي دا انسان چې د ژبې نه سه خبرم رو باسی کنه یو چوکی دار دی لکی نو دبا ایمو ملو کدی پری دی دوم را تکڑا نده چی با پی صورت ملو کی خوا ایمو پری دی نو ملو کدی با یو غکی بدای شی پروت یو دی با کت جی و برد یو سنگ و ک ما سر سو پیری بخپل دیسی شیوی دی لکه پلار براوانی یو کس خبرو کزو تا دیسی گردم کس ما تسوی اگا غکی شی پروت دیگه لیونی تی جوڑ دی خلکون لیونی جوڑ شیوی دی والا لکه ځان سره چې خبرې کوي لیکي ګاډي کې بنای شي چې خوله به خوځي نور سره څه شي نشته لاس کې سره ویلې ونه لیکي دي د کار خبره کو درنه خبره کو السلام علیکم و علیکم السلام څنګه ښه سید خلی ته پوس حال احوال ها اوس اوس راشه زوري خبرې لا کوم یو ده هغه ده اقوک او زه بیا به ملاقات وکړم بیا به خبرې وکړم ان شاء الله السلام علیکم و رحمت الله دا دین اخو بیا خبرې نکي دین اخوا خبری نیو چی دیس را عدد شوی کنه در دیر خبری با دیبیت دیسی تنگی چی تب اوزی مکو ما در خبز یعنی سوک تیلیپونو کنو چی خبر اگدهی کنه زیو تایم در خبری حاصل بیان کرو را حاصل زکر چی یونیم که سوال کی اما خودی باب که تجربه دیر زکر سوالون را ندیر کی هنو سوال وسکی سوال داده مثال دی با خبر روایده منگوی دا دی زنو او تو دا ملگرو سرا دری ملگرو باز دا دیری و باز دا دلو روان شو یو قصه و بلا قصه و دا قصه و دا ایلا که رو را حاصل بین که تیب نیشتی استا سوال سره سوال داده چه احرام کلم بلی شو کنه خوستا دی سوال تو گورا او داده دی قصه تو گورا دا سوال کولم یو فن دی یو طریقه دا اوگد سوال سڑے با دو ٹکو کی اوکی نا یونیم با دوم رو اگدکی سر والی جستا دا دماغو بانو با دل لی یا لیکن اقبال مسئلہ مختصر بیان کر ٹیم خلق گزر نیش دی دو رزی مخ کما تا یو کس میسیج رو لگو واتس اپ پایا اکسر واتس اپ دا میسیج زنو گورم زگی دیر زیادی خود دا غرور میسیج کی دیسی لیکلی ہوئی چی دا اللہ دا پار زمان دا سوال جواب راک نو مدل خوز لازم ورکول وارد اما اسی زمان پا نظر دیوت ما دو میسی جو که ما سوال لولی که اتنی منت سوال پورا بیان ہو ری دو اس دا اس دا جا تقریر ورم بیان ورم که سوال دی آگا سوال بانی زد سر پوانو چون بیاو تا ما میسی جو که ما رو را کت مهربانی که یو منت دو که راک پا سوال را طول که وما تیرا ولی چی راسی چل لی آقا چرت دو کورو نو مسئله ده نو آقا دوی کرتلی و امنگ کر رالو امنگ چلالو من گاڑه و کو گاڑه جو منگو کو پلاره کی دوی سر مقامق شو دوی جمع ایتا طول خبری سیر تک تسوی نو بیا آقا سوال چا آقا کمو کو کم چی صحیح سوالو آقا تقریبا دونیم منٹ بای بانی ولی گی ای کم خبر لگا رخ کو دیوا و گور دا طریقی زدکا چی خبر سمر مختصر کی مختصر کوا ها و کلنا کل خبره مختصر كول نقصاني
دا بلا فائدہ ہے دکی بس خبری گرے بسکے اگدے وے لکوز دا دین مسئلہ نا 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 خبر مختصر کی یو سلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث بین کو پری خبری خلقی خب پتا ہے کیوا چھوالے دلتا بس خبر اگدے وضاحت بکے تفصیل بکے بیانے بے ذکر دا خبر یا دا کی بلاغت ستا ہوئی پاروی کی دا ہوئی بلاغت آگا ستا ہوئی یا بلیغ انسان آگا یو دے چی لوی خبر پا معمولی ٹکو کی را ٹولکی ہاں خود دام ہوئی وی بلیغ انسان آگا دے چی کمزی کی وضاحت تا زورتی آلتا بیا خبر اوک دے ہمیشہ مختصر خبری نی پکار زکر جی کل اختصار سی نقصان شی نبیا بتا خبر اوک دے کی خواہ دا یو فائدہ و ذکر میں تکڑا اثر ثارون دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدیش او دا غشان المتشدقون و متفیقون دا سوک دی دا آگا دی چکل خبری کئی دا سی پا تکبر سرے کئی دی خیب باز اسطم خیال دی کم لا سونا با سرو یو کل با یو شتیل و کل بل شتیل اگا خبرو نا دا تکبر بین رازی دا خلکم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندی خواخ او داخل کم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مجلس نا دا قیامت پورسی دی لری چی نو حفاظت دا جبی و حفاظت دیر خبری مکو امام بخاری دی بسی دا قیت راوڑ دا ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب ناتی دی بسی دا حدیث توقر عن سهل بن سعد رضی اللہ عن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من یضمن لی ما بین لحییه و ما بین رجلیه اضمن له الجنہ سوک چی مالا گارنٹی رہ کی زمانت رہ کی دا آگا سا چی دی دو جامو پا دی منز کی دا او دا آگا سا چی دی دو خپو پا منز کی دی دو جامو منز کی سی چی جب او دو خپو منز کی عورت چی چاوی مالا گارنٹی رہ کرا چی زبد دی جبی حفاظت کم او زبد دی عورت حفاظت کم اضمن لہو الجنہ زول دی جنت گارنٹی ورک دا گارنٹی دا پیغمبر دا طرف نا خوستا دا طرف نا گارنٹی دا دی چی دا جب بزر بلکل صحیح استعمالو او عورت با غلط زی کنی استعمالو یو حدیث کی دیس مرازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پوش شویده چی دیر خلق دا سد لاس جہنم تا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی دا جب و دا عورت دا لاس تا یعنی سو چکا و دا نظر و چور لوا دنیا کی چی سمر گناو نکی یا پکی دا جبی یعنی رئیسی کردار دے او یا عورت دے شہوت دے اس دی دو کی یوی یا جب دا او یا عورت دے دی دو چی دی حفاظتو کو جنت دا بزی دی دینا بعد دا حدیث دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر سوک چی پا اللہ بان ایمان ساتی و پا خیرت بندی فَلْيَقُلْ خَيْرًا نو دا خیر خبر دی کئی دی وزاحتو شرک سات مخ کی او لیسمو تیا دی غلے کی نی کوری چی غلے کی ناس تی اس مسئلہ تا نجوڑی دا کم سلے چی خبر دی ری نکی تاو چی دا سی جا خری دی ری ہاں کی دی چی باز دینو کی بدی ملامت ہی چی بھئی خبری ہو نکڑی او مجلس پی سوڑی ہو دا گئی خو پا مسئلو کی نرہ گیری گی چرتا چرتا پا دبانی سوک دعوی نکی جی تا زماز غیبت کرو تا دروگ ویلو تا کنزلی کڑیوی تا دویلو تا دکھ زکی جا غریب سوئی نونا او بلا دا خبر یاد کئی سمر چی دی خبری لگیوی دمر با دی حیبت و عزت دیری لکم سلی چی خبری دیری نکی مجلس کی ار سلی دی خبری تا گوگی دی چی کل دی شروع کی وی دی خبری نکی و دا چی کئی سب ہوئی او دا چی پا مخلی گئی او دا کسان تا غیری شید وقت تا کیری مارا وی دا پا مخلی گئی زمان خواه تا مخیو سملگری و دی درسون لبا مرات لو ناغوی و رانشیو بیزا اگر دیری تورا لمن آغا اکم چی بکی مشر و خپو اگر ما تا خبر شروع کرن وی دا پلانے چی دے دیر بیادبی کڑی دا دے کڑی دے کڑی مائز دا بس ما پکا ہو دا اللہ دا پر ویزرے را لڑی رکھا پکڑے مائز سی چلی شے وی دے او من یوزے کر لیسو
نو د پکار کې کسانو ته ویلي هم دغه ډيري کسان دي انډيوالان دي هغو ته ویلي چې دې خبرې کې غوږ ته وایي دي لکه به دا خبره خو په دې زړه کې خو ما ده وځي چې ما خو دې پېژندو دا خبرو مشین ما په دې زړه کې ده وي خو غریب به دې تنګ کړی پوزې به دې راوستې مجبوره شو دا خبره وکړه بیا بیا هغه ته آواز وکړو جدای لکه به راشي تا دا خبره کړې وي او ما کړې نو مې داسې به دي نه وي مشر دې مشر دې خو دې دې راوستې د ډوډۍ ټیم دلې نشتې د چی دلې نشتې د آرام ټیم دلې نشتې ما خبر ده کول چې ډیره خبرې د کولې خلک به د خبرو قدر نه کوي ته د سړی سپینګیری دی مشر دی خو څوک د خبرو قدر نه کوي ځکه چې خبرې د حد نه زیاتې شوې دي او د انسان هم څه وخت پورې د طاقتې خبره برداشت کړي خو بیا کله ناکله خبره د برداشت نه پارته اوسي یو حدیث کې داسې راځي امام ترمذی رحم الله راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تکثروا الکلام بغیر ذکر الله د الله د ذکر نه علاوه او دې کې دننه د الله دین ټول راغی علما وی د دین علاوه د نورې خبرې ډېرې مه کوئ یعنی هغه خبرې کوي چې د دین سره تعلق ساتي اکه ډېرې هم کې نقصان به کشتي خیر او خیر اوس که موږ کینو یو څلور پنځه ګنټې لېږو نقصان دی فائدہ او فائدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دین علاوہ نوری خبر ډیر مکه وای دا عام خبر ولی فان کثرت الكلام بغیر ذکر الله قسوة للقلب دي سره زړه سختيږي د دې سره زړه سختيږي ځکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې خبرې ډیر مکه وای دي سره زړه سختيږي ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره الحديث كده جي چاپا الله باني و باخرت باني يماني نو گاوندی لدي تکلیف نور كي ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفا او چاچا با الله و باخرت ايماني دخل ميل مقدر دي كي داغين بعد حديث تي ابو شريح الخزاعيوي رضي الله عنه ويسمع أذناي زمادي وقولوا دا خبره وريدلي ووعاه قلبي وزما سلبي بوشيو قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يقول بيغمبر صلى الله عليه وسلم داوي هذه خبرت سزرت زما وقولوا وريدلي وزما سلبي بوشيو بارك الله فيك مخامق سلي توي جي غراي سيرت نه جي بيغمبر ويلي خي يقيني بيغمبر ويلي جي بل غورا بلا فائدة ويغوغونو ما وريدلي دا او زلم ببوشه داي مؤمن چه دي كلا دا دين خبر اوري كنا نو بغوغي واوري او زلطه كوزاكي يو آغا غريبي چه بس دا سبا بس بدي زيرا بدي رازي و بدي بدي وزي بدي رازي و بدي وزي لكا اخو ده منافقانو خبره ده قولك ازاس خبر منافقانو بارك رازي جاو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کرنسو او چی بے بوتو ماذا قال آنفا ده ده سوی باز مالگری دی سری جی دین پا مجالس جو کینی جی بارتو جی مالگری تو ده کمو مسئلہ بیان شو انو حتی چی بکی ناسو گینٹا تاوانو ریدم نالتا مطب دادے چی دے او ریدلی ده صرف پا دی غوگونو خود از رب غوگونو نه ده او ریدلی او پا دیتی میره شوی ده بیا اگه تی تلی ده سوی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی ریدی الضیافت ثلاثت ایام المستیا دری ورزی ده جائزتو ہو ورسر جائزم ده ده ملم جائزا دری ورزی ملمستیا با ململا ده لازم که دا دين أخوة بيا مستحب ديا بعض علماء دي سوي ويورز واجب دا يورز يوشبو واجب دي دورز مستحب دا من المستيا بولا كي مستحب طريقة دا دين أخوة كي من المستيا كي دا بس دا پارا صدق شماري يو خكار دي نو من المستيا سو ورزي دا دري يعني دا پكار دا معنى دي حديث دا دي دري ورزي پكار دي
ورسره جائزه ده. صحابه کرام وما جائزه، ما جائزته يا رسول الله؟ جائزه سده ويوم وليله، شباورز شباورز زكبا زلموج شباورز واجب ده او بيا مستحب ده او يا ما ندادا تيوش با او يورز بولا تكليف كي شبا ورز بس كي تكليف سمعنا دير بيل مستيابا كي خمس يدار پروگرامونا بولا كي خخكل خوراك بولا كي غور زير خوراك براو باسي شبا ورز دو رزي بيا آغ خوراك راو باسي كم جي عام تفري دادا ميل ما حق تي وري دادا ميل ما حق تي جي دير خلق نن سبابا دي عمل نكي او دا نجد وقت بوري دا زمان دا پختنو یو امتیازی نخواه چی دوی پا ملما بانیزان و قربانا خوز پختنو کم دا مسلا دیرو لگو خلکو کی پاتی شوید واقع مکسر اگا مشاران چی کمی اگوی کی پاتی نور سمر چی سبحان اللہ پیسی دیری شوید مر بخل دیر شوید سمر چی نعمتون دیر شوید دمر خلک بخیلان شوید پخان نعمتونم دیر نو معلوم نو و چی ملما براغی کم میاش پروتو کنه نو میاش با داده دیسه قدر که دو چی لکه دی چی وسر آگلی با تازه او چی اسی چا بسی ورخ کارم شی تا پوسلا یا غریب طبیعت بدلی شی او رنگی تکزیر شی چی دا خوب بیا یو پیاله چیس کی ده او دا خوب دل دکان ندگر اوڑا باڑی و دار اوڑا باڑی و دگر اوڑا باڑی اللہ دیسه کوئی نمانگ ساتی دا دیر نیچ کوئی دی یو سر استا خوالی رایش خلق دار چا خوالا خونی زی یو سڑے استاقوال را جی پتای احسان را وارا یو سڑے دی زمان کور ترش ما سر دکینی پا مای احسان را وارا چی زمان کمزوری انسان خوالم لسو کر آگی خپل ٹیمی ویسو زمان خوال را آگی خپل کاری پریخو زمان خوال را آگی خپل کار ضروری سا خبر بے پریخو دی زمان خوال را آگی او پای کیزا سو کما یعنی طبیعت و تک وران کما و کل وڑو توی ورطوی چی نیشتی او علم پا دروغ عدد که او دا کارو غلطو کی دا میلما قدر دا میلما قدر او قدر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دوبرا قدر که دا میلما نو کنا را بے وستو کورتا خدا تب کسو منکو کور کی سشتی که نیشتی خب با میلما نو انتہائی مینو او چی لارے که بسو کو پلانی رازا رازا و پلانی رازا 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 دا خوی ہو دا گا چی کور تا بورا گئی دن پی بیانو تا بیوی بز میلمانی دورا گو یا رسول اللہ کور کسی نیشت یو بل کسی نیشت ویسو نیشت میلمان را گلے و قدر من میلمان اب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دن سر جمعات نا کور تا بودو لاریک میلمان میرا وست دا یا رسول اللہ تا خورا وست دا سکو نیشت وسوک نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان دا ملما بسوک بوزی او دا بیا دا پیغمبر شاگردان دی دا بمسوکی خدم و اسکور کی تب اس نے دیکھڑے انساری صحابی دے یا رسول اللہ وی زمان زمان واریش وزب بوزی جی کور تبوتو دن نورگ خوشحال دے سم خوشحال دے خزوتو اولی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملما مراوستے دی اخذی ویوی وی دا خودی بلشن کار کرده خبر دا خوشحالی دا خوکور که خسریشتی دا خود پیغمبر ملما راوسته دا زار و قربان دا گنا خوکور که خلق گونده که خوراک پروت ته و دا والد اگر جاڑیه نایستی وات و تیوی وڑو سر که هر سکیو که و دیکه و تا دا پیغمبر ملما دی دگا لگ خوراک چی کم دے دا با منگل راوڑی او بیا با پس طریقہ باندی دا ڈیوہ دا با مڑکی میلمہ راگے کین آستو او دا دوی دی قصے نا میلمہ ندے خبر کور دام یو عدب دے چی دی مسئلون او میلمہ نا خبری لیکن انو سڑے پزور خبری شروع اپلانے شاید نیشت اپلانے نیشت نا نا میلمہ تو بدا خبری نا ہو رہے کی دیش راگز را کی درشی دیما تاوری زمان تنگ دن اقبل مسئلہ حل کوا
ډوډۍ موډۍ کېښودې شوه او ښځې داسې کړې چې ځان یې د ډیوې سره ولګوو یا داسې خبرې جوړه کړې چې بوی دا مړه شو د ځان نه او دا سړی هسې لګیا دی ګوتې وهي دی پلیټ کې او میلمه لګیا دی ډوډۍ وخوري ښه ځان موړ کړو الله پکې برکت واچو څنګه به الله برکت در نه ورکو یعنی د چا میلمه راوستې ده اوس څه معاملې ده سحر له چې دی جومات ته ورغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم دی هغه میلمه چې بولی او غریبه یاره راغله چې کس الله ته حل ویلې ده میلمستیا به نه شي وي صحیح چې جا خو نور څه نه وو لږ څه وو هماره وویستو ودرېدو یا رسول الله زه یم وی الله پرون چې ستا او ستا د ښځې د میلمستیا ولیده کومه چې تاسو له دې سړي کړې وه نو الله ورته وخندل چې دا څه ناشنا مؤمنان دي څه ناشنا بندګان دي څه مین دي دوی په پیغمبر باندې او څه قدر کوي دوی د میلمنو او الله بیا ایتم نازل کو یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه دا هغه قوم دی چې ځان په لوږه کې ساتي خو بل د ځان نه مخکې کوي د میلمه به داسې قدر کوي هر شی به میلمه ته ږدي میلمه ته به صد کوي صد به کوي میلمه ته د یو نیم کس لکه ستاسو هم تجربه د یو نیم کس خواله چې ورشي بس ډوډۍ ورته کېده او کېنه نو کله ناکله سړي له حیا مورځي لکه زړه مې شوی دی دغه شی روالم خو څنګه کرالم ځان بسړي ته سپخ کړی او هغه قسم خوړلی دی چې زه دا نه یمه چې پلاني خورا یا واله یا دا نه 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 ځان له سم په ډوډۍ کې لګیا دی نو میلمه سره چې کښېنې د هغه به قدر کې یو شی بل شی یو شی بل شی دا د ایمان نښه ده من کان یؤمن بالله والیوم الاخر بیا مخکې دي فليكرم ضيفا دخل الملمى قدر ذكي ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت وشاجي قال الله باخرت من إيماني خير خبر ذكي يدي غليش مخي دي وزاحتوش بي حديث رواه أبو هريرة رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم إن العبد ليتكلم بالكلمة يتوكي دي ويبندك لنا كلمة وخبره وكي ما يتبين فيها دا سوچي وطني كده او روی ودی لکه دا خبر او تدیسی معمولی که یو ایزا او میکراو مجلس می گرم کو یزل بها فی النار ابعد مما بین المشرق دا دی یوی خبری دلاس جهنم تولیگی دوم را لری لکه کما فاصله چی دا مشرق پا منز کی دا دا اگه دا اگه فاصله نا پا زیاد اندازی سر دا پا جهنم کی ولیگی یوی خبری دلاس ولی سوچ ہوتا نہ اکڑے او دتا وڑخ کاری دا خدا اللہ پنیس غٹ ہوا دتا وڑخ کاری دا خدا اللہ پنیس سو غٹ ہوا دلتے ہو فائدہ پتہ انشتا او زین تا بدا سوال لاغلے ہو کنبی راغلے دا ویخو خلقو زین ترائزی چرا مشرق پا منز کی کم فاصلے دا مشرق او مغرب دے او دلتا مشرق راغلے دا مشرق خو یو نه دی نو د هغې جواب داری چې مشرق دا په اعتبار د دغه سره جمی او اوړي سره د دوی دي د اوړي ځان له مشرقي او د جمی ځان له مشرقي نو ځکه دي ذکر ویلي بین المشرق یعنی د دوو مشرقینو په منځ کې ور کله ناکله مجلس کې خلک ناسي که نه یو خبر روانه شي وریادو بالله دا خود سپکو خلکو مجلسی خاصی مثال بیدر کو دا مثال کی خبران شد پلانی دا خزا وریادو بالله دا دیسی دا دیسی دا وڑی خبری ہوتا که کہر عدید اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غرکو تباش خواہ ایو مجلس کی ناسی مڑے مولیان طول پا دنیا پسی گرسی طول مسئلہ دا خیٹی روان دا اس گرده تا وڑا خبر کہری دا اللہ پا آغا بندگانو چا آغا علماء دی پا آغا طول یو شن فیصلہ اکڑا مجلس گرم کو نورو تیڑی رکھ کولی خبر دی اکڑا خبر ختم شو دی خبر دی لیسے دیتا باشو بیدی بل حدیث تا گورا دم دا ابو حریر رضی اللہ عنہ دے
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان العبد لیتکلم بالکلمہ من رضوان اللہ وی کلنا کلے و بنددی سے خبر ہوگی کہنے چاہ اللہ پر ایسی کی گی لا یلقی لہا بالا خیلے وطنی یعنی دادتی سے کٹا خبر ہے نخ کری خبر دا اللہ دمر خوخشی چی یرفع اللہ بها درجات اللہ و لپا جنت کی اوچھتی درجی ورکی حالانکہ خبر دا تصف کری دا وڑا لیکن اس مجلس کی رہن سیتا او ملگری لگی دی گپ شپ لگی یا خبری کتاب کی منز کیوئی ہے دا اللہ نگر ویرے گئی اس دا وڑا خبر ہے کی دیشی دی وی ان کو دمرا توجہم نہیں چیدہ سما سکٹا خبر ہونا دیکھڑے خمات دا ویچی دا اللہ نا ویرے گئی دا خبر دا اللہ خوخشی دی دا اللہ سدار سڑا ہو بخش وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مِنْ سَخَطِ اللَّهِ او کلنا کلے و انسان وڑا خبرو کی خوا اللہ پی ناراض کی گی اللہ پی غصہ کی گی لا یلقی لہا بالن پروائی نہیں ابنا بدا خواستی ماما مولی خبرو کا یخوی بیہا فی جہنم تیتی یوی خبری دلہ سب پر جہنم کی غبو ہوری یوی خبری دلہ سب پر جہنم کی غبو ہوری خدارے تو بڑا خبر اخکاری دا خدا اللہ پا نیسا کٹو لڑ جہنم تا دیوی خبری دلائی سے جہنم تا لڑ دا حدیث سوری روڑ دی سمت لب شو ہر خبر پا احتیاط بکار دا کی دیشی دا خبر دی دوم رو اچھت کی چا اللہ دا نرازی شی او کی دیشی چی دا وڑا خبر چی تا تا وڑا اخکاری اگر دا اللہ پا نیس دوم رو لوئی چی دیوی خبری دلائی سے جہنم تا لڑ شی یو حدیث کی دیسی رازی امام ترمیدی روڑے عقب بن عامر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیر آگئے سخیست نصیحت پیغمبر کردے دا زمان ٹور دا پارا لازم دے وی من نجات یا رسول دا کامیابی لار کمی وادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتویوی امسک علیک لسانک ولیسعک بیتک وابکی علی خطیعتک دری خبری تھی کامی بھی گواڑی اگر یا رسول امسک علیک لسانک اجب اتوری ہوئی دا کانٹرول ساتا او کور دستا دا پارا پرا خشی یہ سمانا کور کی دیر وقتی روا او پخپل گناونو بندی جارا چی دا دری کارون دی کول تی دا کامی بھی پلار دوان نو خلاصر دی باب دادا چی دا جبی ہاں دا جبی حفاظت پکار دے چیز رد سخنشی دین بعد امام بخاری باب روڑے دے او دیر خندور باب دے باب البکائی من خشیت اللہ دا اللہ دے یرین جڑا کول دا دی سکار دے با کتاب الرقاق کی چیز رد نرمی دا اللہ دے یرین جاڑی سخز روڑا ہونے جاڑی نو دیو وضاحت بکوش دیو اللہ دیاری نجڑا ولی آخر او دی پیغمبر حال دی صحابہ کرام و حال او دی سلف و دی جنب باز مثالون با تو پیش کم حالاکہ امام بخاری سے بیو روایت روڑے با دی باب کی دا فائدہ ہے دی کہ امام ابن القیم رحمه اللہ مشہور کتاب دی زاد المعاد آگی کیا گوی دی جڑا لس قسم دی جڑا پا لس قسم دا او زبار بار دا خبرکم زیچی لکمی فائدی لیتا بینو ما کدادی چا تزان سر نوٹ کڑی ودی لیکلی یادی لیکلی قطع فائدی دا کدی ونکڑی خپل نقصان دی ستاسر خیال لیچی لازیچی کمی خبرکم دا طول دیسی پیو کتاب کی لیکلی شوی دی پترتیب ما پسی ورزی و کسر آگا ما توی شیخ سوی وی اتا چی را درسون دا کم کتاب نکید دا کتاب میں پورا پکار دی مجھتا سمطب دے جی لگتی سے وہ کتاب پورے لکھلے شہو دے ماغی اکھو دے یاگی نہیں لگیا ما دا خود یوزی خبری دے بلزی خبری دے ہاں کتاب کا پروتی مخیطا دے کی اصل مسئلہ دا بنیادی موضوع لیکن امام بخاری ہو دا اللہ دے یری نجڑا دے پسی زیادی خبری خوما مانگ دے یوزی نو دا بلزی نرالو تا قرآن آیتونا حدیثونا صحاب کرام و جون فائدی دا دی سی پالا سانا گو رتا تا او خیار خلق آگئی چی آگا دا وخنا دا ذہننا او دا عمرنا فائدو والی او دا علم یاد کی او نوٹ کی
او ویلی کی او یادی کی او بیا خلکو ته بیانی لو چت مومنان دی او دیس خلق ترقی کی زما سره وسم هغه کتابونه زما پراته دی او زه اوس هم یو وړکی طالب علم یم او همیشه به یم د مرګه پورې هغه کتابونه موږ سره پراته دي چې هغه جامعه کې او موږ چې عمرونه کم وو او جوماتونو کې درسونو کې اکثر کېناستو هغه کتابونه اوس هم ما سره پراته دي کوم لیکل چې ما کړي چې وخت په وخت سړی روالي وي ګوري داسې فایدې چې هغه بل یو ځای کې نه میلاویږي او دغه کتابونه کې څوک ماته دا وایي چې زه دله یو ټرک کتابونه راوړمه نور او دغه مال راکړه کوم کې چې تا لیکل کړي د زه به د یو ټرک کتابونه نه ورکوم ځکه چې دې کې زما ژوند دننه پروت دی دې کې ما د علماو د خولې نه قسمه قسم فایدې را جمع کړي دي دې کې زما هغه قیمتي وخت پروت دی چې کوم وخت کې سړی د علم په دې لار کې ځان ورته بالکل فارغه کړی او قیمتي ورځې دي او ډېرې زر تیرې شي او سړی پسې بیا خفه وي همیشه نو دا فایدې ګوره داسې هسې دا مې ذکر کړ که تاسو دا خیال یې چې یو کتاب به ځان له پیدا کړو دا هر څه به کشتي دا ګورې د ډېرو کتابونو نه راویستې شوې خبرې دي د ډېرو علماو نه اورېدې شوې خبرې دي د ډېرو کلونو محنت دی نو ځکه بې قدرې مه ګڼئ قدر یې کوئ زما د دې خبرو قدر کوئ دا زه د زړه د کومې نه بیانوم ملګرو ته او که دلته ملګري کمزوري الحمدلله داسې ملګري داسې خلق الله پیدا کړي بلو یو ملګري ما سره رابطه وکړه هغه استرالیا کې اوسېدو او باقاعده دغه سره څو مجلد داسې پراته وو ما ته داسې وښو ما یې داسې دي غټې نوټبوکې چې داسې وایي دا ټول ما ستاسو درسونه لیکلي او روزانه د ماښام د لمانځه نه بعد زه په جومات کې 15 منټه درس کوم په استرالیا کې خامخکې د ما علم کړی وي نه نه ستا نه مې علم وکړو د ټول مالی کې لري او هر یو جدا جدا پروت یو ورځ به تفسیر بیانوم بس د کتاب راواله خو یو ورځ به کوی د مثال کې د بخاری درس بخاری دوره مې نوٹ کړی دا راواله کوم خبره فائدې چې ذکر کړی هغه زه بیان کوم او دې شډیر دی الحمدلله نه امام ابن القیم وایي چې جړه به څو قسمه ده بلس قسمه ده یو جڑا آگه ده در طول نوچه تا جڑا ده ده اللہ ده یری نه جڑا ده در طول نوچه تا که ده عبادت ته اوچه تا عبادت ته دویم قسم جڑا جڑا ده رحمت او ده شفقت ده رحمت او شفقت جڑا سنگه بارک اللہ فیک یو کس ویني بیمار دی غریب دی حالات ډیر خراب دی یا لکه کله کله سروي زناور ویني هغه دې زړه اوس استر وکړي اوه کې راشي دا هم جړا ده ته ښایسته جړا ده ځکه چې دا نرم زړه علامه ده درېیم قسم جړا ده بكاء المحبه والشوق د محبت د لاسه جړل څنګه یو سړی ځنه ورک ته بیا سړی ډېر وخت بعد میلاو شو یا د پلار سره میلاو شو د مور سره د بچی سره میلاو شو او په جړا شو دا د محبت د لاسه جړا ده شوق د لاسه جړا ده څلورم قسم جړا جړا د خوشحالۍ ده خوشحالۍ کې هم سړی جاړي کېږي شي که نه یو نعمت ستا شوق ستا و ته زړه یي او یعنی الله دې له هغه در کړي هغه ورځ د باندې راشي ته د خوشحالۍ نه څه شي په جړا شي لکه مثال یو سړی دې دا ارمان دی چې زما د زوی نه الله غټ عالم جوړ کړي او دې په آخري ورځ د جامع نه فارغه شي او ځان سره سندونه راغستي او راشي او پلار ته وي زه فارغه شي او پلار یې په جړا شي ولې په جړا شو خوشحالی ځکه چې دې ورځې په ارمان وه چې دا ورځ لما په خپل ژوند کې ولیده
یو دا جڑا دا سو شوی پینزم جڑا دا در دلا سا جڑا دا اخو واضح ہے جسم کسی زی در کے ہوتا دا تکلیف دلا سا جاری دا طبیعی دا یعنی انسانانو پا طبیعت کی دا خبر پرتا کل نکل در دا یعنی دا دغن بحری سڑای نیش قابو کولی نه سڑای صبر کولی نو بس دا دیر تکلیف دلا سا دستر گونه اوخ کی روانیش یو جڑا دا شپگم جڑا دا غم جڑا دا دا غم دلا سم سڑای بجڑایش وی پلاری مرلی سرگونه اوخ کی روانیش مور مرلی بجڑایش استاز مرلی بجڑایش بچه مرلی بجڑایش خاصی دا به فائدې لپاره ذکر کو ځکه چې تاسو ته چې دا خبرې ګورې دي سیو چې نه راټولې شي د خوشحالۍ په جړه کې د غم په جړه کې څه فرق دی اخو صحیح شوه اخو د زړه دنده مسله ده صبر دی او شکر دی په سخته کې صبر دی او په خوشحالۍ کې شکر دی دا خو ډېره ښکلې خبره و ظاہر ہے کہ دوڑا یو شان جاڑی کنے جاڑی یو شان دوگی سا پراخ دی تو بہت ناشنا پراخ ذکر کم علماء دا وی وی دا خوشالی جڑا چی جڑا دا دی دا اوخ کی یخی او زر خوشالی او دا غم دا جڑا اوخ کی گرمی او زلطنگی دا فرق تھی ظاہر ہے کہ مگر سڑی تیری سب کہہ رہی دوانا یو شان دی وہ دوانا کی فرق شتی دے دا اوخ کی یخی دی یخی سمانے سڑی تیری سو گر یخی او دا سلی سو کی چکی دا یخی دے کے گرمی چکی کو یخی مانے دا دی چی دا دی اوخ کو سڑی سترگی یخی گی لیکن اس تاتے سڑی دا ہوئی اللہ دی بچو سترگی یخی کا سترگو نو خو تا آگا سوینی چی خوشحالی شی سترگی دیز پا سکون شی یخی شی دا خوشحالی دا دا اوخ کی چی کنی دا یخی یخی دا سترگی بیدی سی دا سترگی تی خون علی خون او دا غم آگا چی اللہ ایتی منگ تو ساتی او آگا گرمی سڑی دا تکلیف ورکی سڑی او سر کمزوری کی گی سڑی او سر خرابی گی دا او فائدہ خسو جڑا گانی شوی شپگ شپگ وما جڑا اغا دا بوزدیلی او دا یری دلاسا جڑا نیسیم کی کل سرائی ویری جاڑی کنی جاڑی یری دلاسا جاڑی یو نیم سرائی بوزدیلی اغا بیڑیر زیاد جاڑی کلنا کلنا طاقتور سرائیم جاڑی جی دیسی کمزورتی آو تا پرا بیکشی جو نور پسی شی نور پا جڑایش ہاں بلے جڑا دا بکا ان نفاق دا منافقت جڑا اللہ ایتا مکتول ساتھی چیز را سترگی جاڑی او زر نجاڑی دا دا منافقت جڑا دا اتم نہم جڑا البکا المستعار آگا جڑا چی پا کرائی آگا ستیشی کرائی کم جڑای نا اکی دیشی دیسی وزین اخکلے بیسی دیسی کت جوابون استاسو طول برابر دی خو کدیسی چی ویر لا زنان را وسته اگو لے پیسے اور کول چی دوی دا گم سکی گرم کی او دا دا وست پوری گورے نیجدی وقت پوری پختنو کی وا پا کرائی بے خزی را وستی ولی زکی زمان دا خلقو دیس رقم نلے چی ملے اللہ پا خلے کنے ملے خود قبر کی کیخ ہو دیشو ایلے کہ کٹونا کرسی او سو دیگا با پوری لیکن آگا سڑی بان امتحان دا قبر کی لگا دعا ولو نو بڑو لگا غم سوچ و فکر ہو نکو اتلے مڑا ہاں غم گرم کئی ولی زکی چی اس با باس کی یہ پکیلی کی چی رفلانی غم سو اگرم
دا دې لپاره بیا ښځې راویلې، نو هغوی پیسې لي، هغوی پیسې لري. او بده کسان وایي دا ولا په ځوانۍ کې مړ شو، ولا دغه د سورمخ او دا ښایسته ویښته او دا شنې سترګې او دا پلانې والا دا کیسې روانې. نو دا نهم قسمه جړه. لسم قسمه جړه بکا والموافقه، د چا د جړه سره جړل بغیر د سبب نه، او دا اکثر خزی کوي. د خزو له زړه ډېر نرم وي، نو چې ښځه ورته په جړا شي اسی اسی، یو ښځه په لار کې ناسته جاړي او بله ښځه د هغې په خوا تېره شوه، دا ورسره هم جاړي. خو دا خبر هم لري چې دا ولې جاړي، خو دا ورسره جاړي ځکه چې دا جاړي. یو جړا دا ده، نو څو جړاګانې شو؟ لس. په دې ټولو کې اوچته جړا کمه وه؟ د الله د یېرې نه جړا. او د ټولو نه بدترینه کمه وه؟ د منافقت جړا. دا ټول نه بدترین دا دی. باب په اوله کې یو فایده وه ما چې د جمعې شپه ده، او تاسو له قیمتي فایده درکو. د الله د یېرې نه جړا امام بخاري رحمه الله وایي. الله اکبر. د ډیرو زمونږ د ډیرو د ژوند نه دا ښایسته عبادت او دا ښایسته صفت پاتې وتی دی بالکل. دا زه حقیقت ویم ګورې، هغه عبادت د کوم عبادت په کولو سره چې الله صفت کړی د خلکو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفت کړی دی، هغه د ډیرو خلکو نه ورک دی. زه ښه یقیني دا خبره کوم، تر دې چې سبحان الله دې ته سوچ کړی، زمونږ په معاشره کې خلک وایي پلانې جاړي. ولې دې څه وایي؟ ناشنا دی. هغه پلانې او پلانې درس کې جاړي، تورې چې نور څوک نه جاړي. ښه، د سلفو په وخت کې به وي پلانې یاره نه جاړي، تورې چې نور ټول جاړي، خو دا یو نه جاړي. او زمونږ هغه دې ده مونږ صفت کوو کله کله یو ملګري یاره دیندار سړی جاړي، چې کله الله نوم واوري، د پیغمبر حدیث واوري، قرآن واوري، بس په جړا شي. سبحان الله. داسې یعنی د جړا دا عبادت او دا مسله د الله د یېرې نه جړل د دې سي ناشنا شوې ده، چې څوک وکړي خلک ورته ډېر تعجب په نظر ګوري، ګوره پلانې جړلې دي. زه دا وایم چې ځان له دوکه ورکول نه دي په کار سي. اخوا دې خو خبرې نه ته ورته وو، ښه سپا وایو. دا عبادت نن سبا یعنی د ډېر حد پورې ختم دی. یو هسې ځان دوکه کول دي چې نه نه ته مونږ ته پستې خبرې کوه، دا ووایه چې نه شتي خلک او شتي. زه وایم شتي، خو کوم چې شتي هغه د هغو په مقابله کې، کوم چې ده نه جاړي او زړونه یې سخت شوي، د هغوی په مقابله کې هغه ډېر لږ دي، ډېر لږ دي. نو ځکه زه دا یم چې ځان له دوکې نه ورکوو، ښه سپا خبره به کوو او هسې به ځان نه خوشحاله. او د علماو یو خبره ته وکړمه، ډېر قیمتي خبره ده. هغوی دا وایي اذا لم تبكي من خشيه الله فابكي على نفسك لانك لم تبكي. وایي چې د الله د یېرې نه دې ونه جړل، نو په ځان وجاړه ځکه چې د الله د یېرې نه دې ونه جړل. په ځان وجاړه بیا چې د الله د یېرې نه جاړي، نو بیا په ځان خو وجاړه. کنه مونږ قرآن وایو، وایو که نه وایو؟ کمی وجاړي. قرآن په ویلو په ټیم کې څوک جاړي؟ حدیثونه مونږ بیانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، کوم ځای کې د جړه بیان او نصیحت روان دی، کوم ځای کې دی؟ په سترګو کې اوښکې. د جهنم او د جنت تذکیره ده، کوم ځای کې دی؟ اوښکې. د قبر او د مرګ تذکیره ده، کوم ځای کې دی؟ اوښکې. الله سره ملاقات دی، کوم ځای کې دی؟ اوښکې. داسې هغه سترګې وچې شوي دي، داسې سترګې وچې شوي دي چې داسې داسې نصیحتونه بیانېږي که غره ته دې بیان کړو، غر به ریزه ریزه شي، خو د دې سړي په سترګو کې اوښکې نه راځي. نه دا زړه رپېږي دننه، نه د الله نه پکې یره راځي. زه ویم د هر یو نه تپوس، ځان نه تپوس کوي
قسم دته بالله عليك اخيري پر تکر د الله دی رنی چړلې ځاله به جواب ورکي اخيري پر تا د الله دی رنی کله جړلې دي کیدی شي بازوې چې یو څو کاله مخکې او کیدی شي دې شي وای چې موږ خو د سر جړلې نه دي چرته دي شي وای کنه وای سب سے خیال ہے دیسے خلق بھئی کہ نہ بھئی چلے اسے پوری لائے جڑے لیم نہیں اللہ دے رہے یہ با افسوس مقام تو گو رہے کرکٹ میں یہ تجنہ سی او دا ملکی بیلی یا دا ٹیمی بیلی آگے تجاڑی او دا بیدی نہیں رہا بیدی نہ زکر زری دیندار ہوتا ہے ما چھو گو رہے اگوی بقفلی او کار مہین دی سمرا جور پہ گورن نہ ہوتی بھی دا دمان دا بیدی نہ دا پلمونو والا دوی دی خفل و سندر و پلمونو دمتوب تجاڑی گو رہے او تر دینداری دعوه که در اللہ کتاب تا تنه جاڑی حدیث تا تنه جاڑی بیان تا تنه جاڑی نصیحت تا تنه جاڑی او دا جڑا دی سنره چی تای جوڑا که گره در تمویم گره دا دا مین باچا سر تعلق سایتی یا باچا سوک تی زڑه دی زکر خوی من بخاری دا باب دل تراوڑه او چی زڑه دی نره می خوبا بجاڑی که نا چی دن نزڑه دی سڑی گٹا شوه دی دی بسو بجاڑی پا زور جڑاگانی نکی گی چیو سڑاوی زبا دا پیغمبر تذکرو کم آغی سر با دا مکر جڑاو کم نکی گی پا تیم لگی چیرے مکر جڑا دا قرآن و حدیث نصیحتو نا دا چکل زردی نرمی کنن نا علا با سر دسترگو نا دسترگو نا اوخ کی روانی دا اللہ نگر پکار دا دا زرد نرمول پکار دی چیزمو دسترگو کی اوخ کی رائشی او چی سرو که دو اوخ کرا لی کنه نو دو گناهون نبا لری زکی چی سرو با دی بیڑی نرمی دالله نبا یریگی کم سرو که دالله نیریگی سرو که اوخ کرا زی هرچا ماوی کنچه هرچا با سرو که اوخ که نرازی در از رس را تعلق ساتی ما دیس خلق با دی خپل جون کلی دلی ما دیس خلق کلی دلی و رب الكعبه و باز پک وفات شیوی دالله باقوی من رحمتون را وری زو سر پخپل ناسی چی نصیحت یا دینی خبر با ما با دا اللہ نو مواقع ستو اگا مخاما سڑا او پجڑاشو صرف دیسی اللہ ویلی دی دی اللہ ٹکی سر او پجڑاشو اوز دا با کم اوچت زرائی دا با کم اوچت زرائی چی صرف دا اللہ نو ووری دے جاڑی دا پیغمبر خبر ہوتو که پیغمبر داویلی او پجڑاشو صحابہ کرام امدی سے کولا پجڑائش جنت و تو جہنم پجڑائش اس منگ سے روح خلق دے انشاءاللہ روان درس یعنی غیر عزیری پہ کہو نہ کئی روان درس کی مجھتا اس دا صحابہ کرام و دا تابعین و دا جنتا اس دا مثالوں پیش کم جاگوی بسنگ جلل اللہ دے یارینا او پس طریقہ بے جلل دا اولو عبادت اللہ سبحانہ وتعالی دا دی خلقو گره سیپت کرده سوی اللہ دا آغا مؤمنانو چه نصاراو اولو بیا مسلمانان شو لکه نجاشی دا حبشه باچا چی کمو او دا آغا سر چی کم ملگریو کم چی مسلمانان شیو او دی سنو اللہ سوی دا گره اللہ دا بوی سیپت کئی وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمَ اللَّهُ وَيْكَلَ چِ دُوِي وَوْرِ آگا سَجِ پیغمبر تنازل شئو دین وحی نوی بنی تسترگی دوی چِ بیگی بوخ کو سرا دا اللہ دا بوی صفت بینی دا دا اچھتو خلقو صفت تیرا جراغانی کولا دا دا پیغمبرانو صفت تا اللہ دا پیغمبرانو مبارک ہوئی اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا و بکیا اللہ وکلا چی ردوی پا مخی دا رحمن ذات آیتون تلاوت کیی گنا نو خروا سجدا پا سجدو پریوزی بکیا و جاری و سرا دا دا پیغمبرانو صفت تا دا مؤمنان و نیکان و خلق صفت اللہ بلزگی سوئی
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. دا خلق دا مؤمنان چې کله د الله دین ووري، د الله قرآن ووري، د پیغمبر حدیثونه ووري، په دې زنو باندې پریوزي سجدې ولګي، یبکون په ژړا شي، ویزیدهم خشوع، خشوع ښه ډېره شي، د الله نه یره اگر دوی په دې زړونو کې ښه ډېره شي. خبرې مقصد دا دی چې دا اوچت عبادت ته، انشاءالله پر روان درس کې به زه د دې فضایل کم خلق چې د الله د یری نه جاړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ویلي دي خلکو مبارک، او دوی له به الله څه ورکي، دا به انشاءالله روان درس ته پرېږدو. او بیا به دا خبره بیانو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څنګه جړل د الله د یری نه، بیا به دا خبره بیانو صحابه کرامو څنګه جړل د الله د یری نه، او بیا تابعینو د ژوند یو څو مثالونه کچرته الله دې سره زموږ د زړونو را ژوندي کړي، او کچرته الله دې سره زموږ د زړونو نرم کړي، او دا جړه د الله د یری نه دا په موږ کمزورو کې مره پیدا شي. دغه مقصد دی د خبرو د بیانولو. الله سبحانه وتعالی دې موږ ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي، او الله دې زموږ زړونه نرم کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.